السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید لرم ورګر ټول بخیر. نن د خیره 1 مئی ده او سحر سره ټیم ده بوک پندر وته ما. نو نن چې کی پټول ملک او پټول دنیا کې په 1 مئی لیبر ډے یا یو مزدور چور دی هغه منځل کی. نو عموما په دې باندې دا سوي چې پاکستان کې خو چټي وی نېشنل چټي وی سکولونو کې هم زمونږ چټي وا کالجونو کې هم چټي وا وسټي کې هم چټي ده. نو زیات خلک ته پته نه وی چې دا د 1 مئی باندې یا لیبر ډے چې کوم مزدور ډے وته وي په دې باندې دا چټي ولي وي د دې شاته پس منظر څه ده یا کمی هلې ځلې شوي دي چې دا غي د وژنه منګه یو منظور یو مزدور چې کوم دی دا منزو او په دې باندې زیاتر چټي. نو دا قصه ور سره شریکوم. نو دا قصه ده تقریبا د 1900 صدې یا به منګه و چې د شیکاګو د خار قصه ده. شیکاګو چې د امریکا کې یو خار ده. نو په 1870 کې تقریبا دا شیکاګو چې د اولنه نه نه سنتي خار جوړ شوی او مختلف ملکونو نه به مختلف ځایونو به خلک دې ته د کار دپاره راتلو. په دې کې تقریبا د هر قوم او د هر قبیلې او د هر طرف خلک به راتلو ځکه چې یو سنتي خارو خلک به کارونه راتلو. خو دوی به چې کوم دی نو پوره دیاړي کوله مطلب د لسو نه والا د شپاړسو ګنټو پورې به دوی کار کوو او تنخواه چې به دوی ته میلاوېده نو هغه به د کار مطابق نه وه. مطلب د خپل کار نه به ورته لږه تنخواه میلاوېده. او د دغه وخت د دغه خار چې کوم مشران هغه به مسلسل دغه کوشش وکړي چې دا مزدوران چرته یو ځای شي سداسي تنظیمونه جوړ لګي سداسي تحریکونه جوړ لګي. نو د دغه دفاره به دوی چې کوم دی په دغه خلکو کې جاسوسانو خپل ساتل بدماشان دې ساتل او سده پولیسو مدد به سره هم شامل وو. او که چرته به یو کس داسې راتلو چې دوی به ګمراه کول یا به دوره یو ځای کول نو هغه به داسې سزا ورکول داسې بلیک لیست پې کوو چې هغه به چرته هم په خار کې بیا کار نشو کولی. د دغې وجې نه به هر کس یېرېدو او څوک د دوی د خلاف غږ چا نشو پورته کولی. خو وخت تېرېدو تېرېدو مزدورانو ته پته وه چې په موږ باندې دا کار ډېر زیات دی. نو اخر څه تنظیمونه جوړ شو. هغې کې د یو تنظیم نوم و نایټس آف لیبر مطلب د مزدورانو صفایي. نو هغوی دا خلک راغونډ کړو د مزدورانې راغونډ کړو او تقریبا په هغه وخت کې 70,000 ممبرشپ چې کوم دی هغوی سره مزدوران وکړو او د هغوی دغه یوه غوښتنه وه چې موږ به 8 ګنټې کار کوو. 8 ګنټې به زموږ د سیر و تفریح لپاره وي او 8 ګنټې به زموږ آرام وي. دوی دغه آواز خپل آواز په کال 1940 کې اوچت کو. په دغه وخت کې دوی تقریبا تعداد 70,000 خواوشه. نو دوه کال وروسته تقریبا د دوی تعداد ورسېدو ولکه ده. نور خلک هم دې ممبرشپ ته رالو او د دوی سره چې کوم تجارتي فیډریشن وي یا نور داسې تنظیمونه هغه هم د دوی سره رایوځای شو او دوی چې کوم دی نو یو مضبوط فیډریشن جوړ کو چې دغه فیډریشن نوم فیډریشن اف ارګنایز لیبر اینڈ ټریډ یونین. دوی رایوځای کیږي او دغه فیصله کوي چې موږ په 1 مئی 1886 باندې راوځو او یو احتجاج یو هړتال به ریکارډ کوو چې زمونږ دغه غوښتنه به وي چې موږ به د 8 ګنټې کار کوو. 8 ګنټې د موږ ته آرام درکړل شي او 8 ګنټې زموږ د سیر او تفریح ده. نو اخر دوی په خپل په دې مشن کې کامیاب شو او څنګه چې دوی وینا و چې په 1 مئی 1886 باندې موږ راغونډې وو. نو په 1 مئی 1886 کې په پوره امریکا کې تقریبا 15,000 مزدوران چې ګون هغه په هړتال یا په احتجاج چې پکې تقریبا 80,000 کسان چې ګم دې هغه په شیکاګو ښار کې په احتجاج باندې دوی خپل دغه تاریخي احتجاج چې ګم دې دغه ریکارډ کو. خو دغه احتجاج څه دغه خاص نتیجه راونه وته او خبره اخوا دې خوشو په دغه خار کې وي بیا بل یو فیکټری و چې باقي کې به مزدورانو کار کوو او هر وخت خپل د حق وختنه کول او خپل حق ته بار به आवाज اوچته وو. دغه فیکټری چې کله فته ولګي د نوی دغه مزدوران چې کوم د فیکټری نه بهر کړو او دغه مزدوران تقریبا د 3 میاشتو پورې دغه گیټ بهر چې کوم د خپل احتجاج کوو لګیاو. خو په دغه فیکټری کې سداسي مزدوران هم چې هغه دغه احتجاج برخه نه او هغه به خپل ډیوټي او خپل کارونه لبراتو خپل کار به کوو. نو دې مزدورانو کوم چې هړتال باندې وو دوی دغه سوچ وکړو چې موږ راوځو شو او دغه مزدورانو سره خبرو وکړو چې دوی هم زموږ سره شریک شي. په دغه هله باندې دوی تقریبا په 3 مئی 1886 خوښه دوی مخکزي ګیټ طرف ته ځي چې دغه مزدورانو سره خبرو وکړي چې زموږ سره تاسو مرګري شي. خو د بده مرغه پولیس راځي او په دوی باندې ډزې کوي چې په کې په ټیم باندې شپږ مزدوران پکې کې هلاکیږي. نو د دغه مزدورانو د مرګ نه وروسته د دوی د هړتال د دوی د احتجاج چې کوم دی دا ډېر زیات زور نسی او دوی بیا راوځي کېږي او دغه یو مشوره کوي چې موږ به سبا داسې موږ له یو احتجاج پکار دی چې موږ راوځو شو د خپل د دې مزدورانو تپوس وکړو. نو دوی د دغه دفاره د شپې پوسټر چاپ کی چې سبا به موږ په هیل مارکیټ نوم یو ځای کې به راوځي کېږو ماښام کې او زموږ سره شرکت وکړي. نو سبا چې شي نو سبا ډېر زیات باران وي
دوی ځنه سپینې جندې جوړې کړې وي تقریبا ډېر خلک شرکت ونه کې خو تقریبا څلور زره کسان بیا هم هغه دغه کې شرکت وکړي نو تقریبا د 10:30 بجو پورې د دوی د احتجاج چې کوم دی خفر امن وي خبره بر دوی خپل تقرون هر څه وکړي خو دا غینه بعد بیا پولیس راځي په باري نفرې کې او دوی ته وایي چې دا ځای خالی کړي نو څنګه چې پولیسانو ته حکم وکړو نو مخکې ور روان شول مزدوران هم په هغوی پسې ور روان شول او د دوی د منځه یو غوبل جوړ شو چې په دغه کې د مزدورانو د سید یو کس سره وړوکی شانتي بم و هغه یې پولیسو طرف ته غزار کړو بم خو دومره نقصان ونه کړو وړوکی شانتي و خو د هغې د وجې نه پولیسانو چې کوم دی په هغو مزدورانو باندې ډزې کول شروع کړو په سوونو مزدوران چې کوم دی په هغې کې مړه شو په دغه شپه باندې باران هم ډېر زیات و چې د هغې د وجې نه د دوی کومې سپینې جنډې چې وي هغه راتاوي شوې او هغه په وینو کې تک سرې شوې د دوی کپړې د دوی هر څه هغه په وینو کې لت پت شو او د دوی دغه وینه د دغې اوبو د وجې په ټول ښار کې وبیده سهار چې خلک پاسي او دغه منظر اینی نو ډېر زیات څوک افسوس کوي او څوک الټا په مزدورانو باندې دغه کوي چې دا هر څه دوی د ځان سره پخپله وکړو خو ځینې خلک داسې چل کوي چې دغه جنډې په خپل کورونو لګوي دغه شرټونه د هغوی د وینو د هغه رالي په خپل کورونو لګوي د هغوی سره یو قسمه یکجهتي کوي په دغه غوبل کې تقریبا مزدوران هم په سوونو مړه شو خو پولیسان په کې تقریبا د شپېتو پورې پکې پولیسان چې کوم دی هغه مړه شو نو د دغې وجې پولیسان او نور ادارې چې کوم دی هغو په تحریک کې خپه دغه کې راځي په جذبه کې راځي او د دغه مزدورانو خلاف چې کوم دی نور سخت دغه اکشن اخلي او د دوی چې کوم لیډران یې تقریبا د دوی باغ وخت کې اته کسان یا داسې کسان لیډران وي هغه نسی او گرفتار کړي تقریبا د 21 جون 1886 کې دوی گرفتارۍ او په دوی باندې دغه خبره مبره چلیږي تقریبا د اګست پورې د دوی د مقدمه چلیږي او اخر په هغه کې په وو کسانو باندې وخیږي او په یو کس باندې 15 کاله قید وخیږي خو د دغه څه ثبوت نشته چې مطلب د لیډرانو د شکل له پاغه داسې ویل کېږي چې د دغه لیډرانو کې سپ په دغه وخت باندې کوم وخت جګه بم گزارېدو په دغه کې صرف دوه کسان موجود او د نور موجود هم نه خو خیر اګرنګری وه پولیس هم دغه عدالت هم دغه هر څه دغه د باغې باندې هغه سزا خېږي خیر نتیجه دا راوځي چې په دغه کې په سلورو کسانو باندې پانسي خېږي او دوی د پانسي تختې ته رسوي ځي چې د دوی کوم مین سلور لیډرانو انکر پیشر پایزن او سپایک دوی د پانسي تختې ته رسوي او په دوی باندې د پانسي سزا خېږي دغه وخت دوی د لیډران انقلابي غانی هم وي تقریرونه هم کوي چې باغې کې یو مشر د اگست سپایس وي هغه یو تقریر هم کوي باغې کې د یو تاریخي جمله وي چې د ټایم ویل کم وین اور سایلنس ویل بی مور پاورفل دین د وایسز یو سترنګل ټوډے مطلب چې یو وخت په داسې راځي چې زمنګ د خاموشي به د هغه اوازونو هم اوچتیږي د کمی مرای چې تاسو زوره وي د دوی د پانسي په وخت دوی دغه ټول خلک را جمع کړیو چې د دوی د مخې دوی له پانسي ورکړی شي او دا نور خلک ته هم عبرت واخلي نو دوی ډیر پر تړپا مطلب ډیر دردناک مرګ سره دوی مړ شي د دې مزدورانو دغه مرګ چې دغه وجې دغه خلکو نور همدردیم د دې مزدورانو سره سیوا شو او دغه وجې نه ټول دنیا ته به بین الاقوامي سره خلکو ته پته ولګیدا چې په امریکا کې د مزدورانو سره د سي زیاتې شوې دي او د سي ظلم شوې دي نو دغه د وجې نه په ټول دنیا کې بیا د دې مزدورانو سره یک جهتی شروع شو او خلکو چې کوم دې د وسره د اظهار یک جهتی لپاره سره سره جنډي اوچتګلې دا ول جنډي سپینې وي او د دې غنه بعد بیا د دوی جنډې سره شوې او ټول دنیا د دوی سره اظهار یک جهتی شروع نو چې کله ټول دنیا په دې باندې خبر شو او ټول دنیا خلکو ته پته ولګېد چې د مزدورانو سره داسې ظلم او داسې زیاتې شوې دي نو د نورو مزدوران او د نور چې کوم لیبر طبقه دا غو کوم جذبره له او د دوی سره د اظهار یک جهتی یو جذبه په غو کې پیدا شو نو د دغه وجې کوم بهاري ملکونو نور کوم ادارې چې وي نور چې کوم تنظیمونه هغه دغه متفقې او فیصله وکړه او په ټول دنیا کې دا خبر خور کو چې په کم ځکه کې مزدوران دي کم ځکه کې لیبران دي او ویل فکر د چې په 1 مئی 1890 کې ټول چې په هر ځګه دي په هر ملک دي هغه روډونو ته راوځي او دغه یو مطالبه دی وکي چې موږ کار دي شي اته غنټه چې موږ بس صرف او صرف اته غنټه ډیوټي کوو نو د دوی دغه یو आवाज او چې ټول دنیا کې چې څومره لیبر دي یا څومره د خلکو د حقوقو ساتلو لپاره اداري دي هغه ویل فکر د چې د مزدورانو سره ودرېږي او په 1890 یکم مې باندې هر مزدور له هر کس لپاره کار دي چې راوځي او په دې روډونو باندې د مزدورانو لپاره خبر وږي چې د دوی دي کار چې کم دي اته غنټې دي دا خبر وا چې په کال 1890 کې په ټول دنیا کې وکتل شو چې په دنیا په هر ملک کې امریکا دا فرانس ته کې یو ځای دې کبل ځای دې په ټول دنیا کې خلک روډونو ته راوځي او دغه یو مطالبه کوي چې د مزدور لپاره د کار اته غنټه په 1 مئی 1890 باندې چې کوم دغه مزدوران په دنیا په مختلف ملکونو کې راووتو نو دا یو تاریخي احتجاج او یو تاریخي غونډه و چې د مخ کې چرته نه وشي دغه د وجه ټول دنیا ته پته لګی چې او مزدوران هم داسې وتپقد چې دغه د بارم څخه قانون سازي په کار ده
نو دغه وجنه یونایټیډ نیشن چې کوم دی یو ارګنایزیشن جوړی چې انټرنیشنل لیبر ارګنایزیشن جوړی چې باغی کې هغه دغه فیصله کوي چې او په ټوله دنیا کې چې کوم مزدور دی هغه به 8 غنټه کار کوي او کچرته سیوا کار به سوکې نو هغه به اوور ټایم ورکوي دغه د دوی کوششونه چې نن په هر ځای کې دغه قانون پاس دی چې په هر ځای کې چې مزدور کار کوي هغه به 8 غنټه کوي او که دغه نه سیوا په هغه باندې سوکې کار کوي نو هغه به دغه جدا اکسترا پیسې ورکوي چې هغه ته اوور ټایم وایي دا و د 1 مئی تاریخ 1 مئی چې کوم دا وسوم نن 1 مئی دا نو نن په ټوله دنیا کې چې کوم دا چټي منځلې کېږي په دې ورځ باندې دغه ورځ په یاد کې او دغه مزدورانو حق لپاره او دغه مزدورانو د سره د یو والی د لپاره په ټوله دنیا کې دغه حالې دی منایي خو یو پروفیسور ډاکټر تنویر ملک کې سیب د لیکچر ما کتو هغه وایي په ټوله دنیا کې دا 1 مئی حالې دی منويږي خو دوه ملکونه دا سیدي چې په هغه کې دغه حالې نه منويږي یو یونایټیډ سٹیټ اف امریکا او یو اسرائیل نو دا و د 1 مئی یا 1 مئی کم لیبر ډے مزدور ډے چې کم په ټول دنیا کې منويږي دا غي متعلق سلیکشن معلوماتو دغه مغو خطو چې د مرګرو سره شریک کما ډیرو مرګرو ته وقته نوي نو د دغه مزدورانو حق باره کې پتو لګي دا غو د سټرګل باره کې پتو لګي سمره سټرګل هغه کله او سمره قربانيان خلکو ور کړی دي د دې لپاره نو دغه معلومات په تاسو سره شریکول غوښتل امید لرم چې ویډیو مستاز خو خوشی وي که ویډیو مخه خوشی وي نو لایک او د مرګرو سره شیر کړئ چې نور مرګرو دم پتو لګي او زموږ چینل عمران بلاګ والا سبسکرایب کول هیر نه کړئ د الله په امان.